زمانو مدنان نواز دی اسسٹنٹ انجینئر لوکل گورنمنٹ مدان کرنٹلی زما پوسټنګ دلته د ای ټینډرینګ او د ای بیډینګ پروسس د دی گورنمنٹ یو نمایه چینج پدی ډیولپمنٹل کارونو کې اغسته شوی دی او ای بیډینګ یا د ای ټینډرینګ سره دا نظام ډیر زیات ټرانسپیرنٹ او ډیر کمپټیشن کلیئر پروسس دی دا سسٹم په کنټریکټرز د انلاین انٹری نه بهر دا انلاین انٹری نه بعد مونږ ته دی کې ریټس راشي او دی کې د مینیپولیشن یا د داسې قسم اس چانس نه وي نو نن مونږ سره داسې ټینڈرز وشو ستاسو موجود دی کې کم کنٹریکٹر چې انلاین ریټ څومره پرسنټ بلو یا څومره پرسنټ دا هغوی په طبیعت باندې یو 10-15 ورځې مخکې واچي او هغه مونږ ته د ډے آف اوپننګ کلیئر راشي آنلاین کم ریٹس چې هغه اچي دي نو مونږ هم په هغه ډے باندې کوشش زمونږ دا وي چې په هغه ډے باندې ورک آرډر ایوارډ کړو نو دې لحاظ سره نن دا پروسس تاسو ولیدو او د ناظمین صاحبان هم راغلي وو ټیکداران صاحبان هم راغلي وو دوی ته به انشاءالله اوس مونږ د ناز کې ورک آرډر ایشو کړو او ورځ دوه کې به انشاءالله دا کارونه وشي دې کې چې د مخکینو ټینډر ریکارډ کوم سره چونکی زما د ورځې د کمی وشوې نشته وس خو چونکی نن نه نیس کومه چې تقریبا ایوریج به موږ وایو نو 30% بلو شوې دي نو که دا تقریبا د 3-4 کروڑ کې چې 30% شي نو 1,20,00,000 سیوینګ موږ سره راغلی صرف دې نه نو کې نو که سبانی بل سبانی بس دا نن 31 کارونه دي نو 31 ته چې موږ 30% سیوینګ شي تقریبا دا 3-4 کروڑ په نو دي 30% 1,20,00,000 سره داسې سیوینګ موږ سره نن نه دا سیوینګ به ان شاء الله موږ په دې کورسونو کې لګو دا شان سبا ټینډر وي نو ستاسو مخامخ دا پروسس او ډېر کلیئر او فیر کمپټیشن کې وشو او موږ ور کډره مې واټ کړې دا نور ملګري هم راغلي دي نو پروسس خو ډېر کلیئر دی زمونږ ٹھیکداران صاحبانو ته ریکویسٹ ہے چې کم کارونه کوي نو ناظمانو صاحبانو سره کوشش کوي چې زر تر زر وشي زمونږ لږ کمزوري دار چې ٹھیکداران لږ کمزوري دي فائنانشلی چې هغوی لږ کارونه ډېر ونیسي نو بیا موږ ته لږ ایشو په دې کې چې یو ځای کار شروع کړي بدرې ځای بیا نه شروع کړي که نه نو دې کې زمونږ ریکویسٹ ٹھیکداران صاحبانو ته دی چې لږ زر زر کارونه وکړي نو دا نظام به لږ ډېر کامیاب شي باقي زمونږ ٹھیکداران ماشاءالله موږ سره ټیک ټاک تعاون کوي او کارونه هم ډېر ښه کارونه روان دي او ان شاء الله چې ته ویزټ هم بیا وکړو نو دې کې زمونږ ماشاءالله سره داسې دغه نشته ټیکداران صاحبانو مهرباني تھینک یو